اجدانا استذاكري واغادي افسران برد افسران وفوساتو تسوبيت جينو او ستاو دا نسيم خان قدمنام دير بركاتي خوش کم دي اتراش التروڑم بولو سو نسيم خان سو ايتاسو مينا دير محبت دي زي سي چو سي دير ميرا باني دي خان مونگ دا طول شکریہ دا کرو رکتا سو ميرا باني و محبت دي السلام علیکم تاسو مشرانو سره موجو ډیټیل سره خبر او کړی تاسو کوم منتخب کړی اول خبر دا چې مټول همدردی تاسو سره دي ځکه چې غربت ته تاسو غریبانو مټول یو شیو او تاسو روزګار نشته مونږ کری دا فرق صرف دا ده او ان شاء الله دی بلریز رغلی وو د درې تاسو چې کوم دي تنظیم دي د اپلیکیشن راوړو په غو باندې الریډی کار شروع ده کچون کې دې صوبې مسله ده دې مزلې مسله وي اوسه پر بحال وي اغه دې پر چې کمرا مودې سره خبرو وکړه دې تاسو په غیبه نه پوي کی او ان شاء الله دې تاسو چې کم تکلیف ته دا صرف تاسو نه ده دا دې موټ مام دا شرف سر خانم دا صدر صاحبم دا او دې ټول رکشول یو تکلیف ته پر پولیس تاسو سره تاون کوي دې پبلک خپل کمپلین دي تاسو خپل تکلیف ته خو سره به مشترک یو گزارا کوي هغه کې چې کمرا گزاري سره کار کیږي زت شرم کار نه کیږي هغه شرم کار نه کیږي نو دی پر ابو یو بل سره تاون کو تاون نه چې کومه ډیر شکار کیږي په مخ شرف سر خان که صحیح نو داري سو خبر بس دی سره تاسو چې کوم مشران او تاسو کوم مشران منتخب کړی ای سره خبر یو شولې دا ای سی سی سره او ان شاء الله تاسو په دې دغه بخامه ها عمل درآمد کی سر سی بو سر کولو سر سی تاسو سر سی بو ولولی شو بس ولولی دا زمونږه مشرانو سره خبرې وشوې دای سره زمونږ درې ورځې ټیم شو چې ان شاء الله په دې درې ورځو کې به دای مونږ له مسله ضرور نه ضرور حل کایو او کله غن شو مونږ به دای سره کینو او خبرې اتره به کور سره ان شاء الله دا مسله به راته زر تر زر حل پرچی چې اوس ورکې دي سره بس پرچی به ورکې پرچی نه ورکې ورجې دغه یو خبر علیکم اضافي کرای مالای خپل حق رای خلې کوم چې دا کوم سړی اضافي کرای وایسته چالان باخلي اضافي کرای به یو قسم لاله دای کسانو دای پرچی ورکې یو منټ صدر صاحب فلال لک صبر وکړه صدر صاحب تاسو مشر چې کوم خبره وکړه کنه تاسو څو کسان بو ایدل در 100 ولا 100 بو 120 بو یې کنه زیلې کې څو پبلک ده ګوره تکلیف پبلک تام دا کریو دی ولا غربت ته ټولو تاسو دې کې گزارا کوئی دا ډی ایس پی صاحب دا کریم ما زه توي درې ورځې صبر وکړه دا کوشش وی یو منټ خبره وره تاسو کریم ما زه توي اضافي پرچا دا ډی ایس پی صاحب سره ویلار دا زده ته خپل اهلی کرانو ته بدا وی چې تاسو بو د پرچی مت کې څوک نه تنګي خو چې تاسو نه پبلک خوشحالي خوشحالي پبلک طرف نه کمپلین وي تاسو پر چې ګیس ته وي بو تاسو سره تاون ډیر زیات کو دی خو ګورې دی خو ګورې دا زمونږ سره خبرو شوې دا صرف په یو صبح کې بس یو په یو ځل کې نه دا په پوره صبح کې دا دی لمونګه درې ورځې ټایم ورکو په درې ورځې بس ان شاء الله کې الله کړي خیری مونږ ان شاء الله د نوخار لپاره او د عوام بلا په خوش خبره خبره به ان شاء الله ښه ان شاء الله په الله ګران شي په خپل وډونه کولا الله صدر صاحب بدري ورځو کې بدري سنجي سټېشن کې کولو ان شاء الله زموږ خبر او شو چې درې ورځو کې به زموږ دایي د مسالې حل وباسي مسالې حل خو سنجي سټېشن کولو ان شاء الله درې ورځو کې به دایي موږ له ټیم نه غکې
چې یا به هماغه شانې زوړ سیستم چالو کوي چې یو ورځ به وي یو ورځ به نه وي یا به سهار د ماښامه پورې د شپې بني یا به د شپې وي د ورځې بني او که دغه ونهکړه بیا به که دغه ونهکړه بیا به ورسره ممکن نو بیا به کېناستوسه مطلب بیا به کرایه سوې واکوو اوس تاسو راووتئ روډ به بند کړو اوس روډ بند کړو که سر درې ورځو کښې زمونږ مسله دی حل نه کړه نو بیا خو زمونږ صرف د نوخار نه بیا به مونږ د صوبې په سطحه کینو زمونږ د څومره یونین چې دی د صوبې په سطحه به مونږ کینو او د هغې ته مطلب دغه به بیا کوو ډېره مننه اوس چې کومه موجوده ستا کومه کرایه ده.